که څوک د مرګو بیمار وي هغه په دې آیات مبارک باندې 3 ورځې مسلسل دم کې انشاءالله 3 ورځو کې به هغه مکمل خشي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. زما وروڼو او خویندو، مرضونه د الله جل جلاله د طرف نه راځي. دا د الله جل جلاله امتحانات وي، کله د مرضونو په شکل کې راځي، کله د یو مصیبت په شکل کې یا د بل مصیبت په شکل کې. لیکن دا چې دی د الله جل شانه له طرف نه امتحانات وي، او کم کسان چې په دې امتحاناتو کې پاس شي، الله جل جلاله هغوی ته بیا وبشر الصابرین، بیا صبر کوونکو خلکو ته د جنت زیری ورکه. اوس موږ راځو یو ډېر غټ امتحان والا کس وي، هغه یعنی هغه کس باندې مرګي راغلی وي. د مرګو مریض دپاره یو ډېر زبردست دم دی د آیات الکرسی. آیات الکرسی دا یو ډېر زبردست آیات مبارک دی، د دې ډېر زیات فضایل دي، ډېر بې انتهایي د حد نه زیات بسیار فضایل دي. لیکن د دې په فضایلو کې یو فضیلت دا هم دی چې د مرګو والا مریض په دې آیات الکرسی باندې دم کړي، 3 ورځې به مسلسل دمې. څنګه به دمې طریقه درته ښیم. یو خو به تاسو زړه مکمل غټ ساتئ، یعنې یریږئ به نه، هیڅ نقصان درته نه رسي. کله چې تاسو د قرآن او د حدیث دم کوئ دا خبر یاد ساتئ. کله تاسو د قرآن او د احادیث مبارکونه د ثابتو الفاظو یا دعاګانو یا د قرآن مجید یو آیات وي او د دې دم تاسو کوئ، نو تاسو ته ګورئ هیڅ نقصان نشي رسېدلی. چاهے که تو هر قسم دم وکړې په قرآن حدیث باندې خو تاسو ته به د دې څه نقصان نه رسي. که نقصان رسي هغه کله جادو وغیره دغه که څوک کوي، نو هغې باندې هغې ته نقصان رسي. خو د قرآن او حدیث پاور دومره زیات دی چې دې باندې د یو څیز وس هم نه بر کېږي. دغه د مرګو والا مریض دا به تاسو دموئ. اول د ټولو اول چې کم انسان باندې مرګي وي نو هغه دې وارخطا کېږي نه. د دې انسان فضایل په احادیث مبارکو کې ډېر زیات راغلی دي. یوه زنانه راغله جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته، او حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ته وایي د الله رسوله په ما باندې مرګي دي، او کله چې په ما باندې د مرګو دا چپه راشي د الله رسوله زه په هغې سره بې حجابه شم، روانه جاړه پروزم، زه په خپل ځان نه پوهېږم. د الله رسوله ما دپاره سوال وکړه چې د مرګي رانه الله جل جلاله ختم کړي. نو هغې زنانه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وي، آیا ته د دې بیمارۍ نه ښه کېدل غواړې او که د الله جنت غواړې؟ هغه زنانه ورته وایي الله وایي زه د الله جنت غواړم. وایي بیا یې دا بیماري ښه ده که نه؟ که دې بیمارۍ نه یو کس مړ شو الله پاک به هغو ته جنت ورکوي، جنت. یو خبره بیا ورته هغه زنانه وایي د الله رسوله د دې دپاره له دعا وکړه چې کله په ما باندې مرګي راشي چې زه په هغې کې بې حجابه کېږم نه، یعنې په هغې کې زه روانه جاړه پرته یم چې زه پکې بې حجابه کېږم نه. نو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وله دغه دعا وکړه. اول چې د مرګو والا بیمار هر یو کس وي، دې دپاره د جنت بشارت او د جنت زیر راغلی په دنیا کې. البته د مرګو والا مریض که تاسو ته راشي او تاسې دموئ، نو د ټولو اول ښه خبره دا ده که ستاسې په کلي ګاونډ یا ستاسو کور کې هر ځای کې د مرګو والا یو بیمار وي، نو یو نیک انسان لی بوځه او د هغه په لاس باندې 3 ځله دم کا. پښتانه وي د هغه په لاس باندې 3 ځله 3 ورځې دم کا. څنګه به دمې؟ د ټولو اول یو وخت مقرر کړي، په همغه وخت باندې دی چې دی هغه د روزانه ورځي هغه نیک انسان له، یا ستاسو د کلي امام وي ارس وي هغو لی بوځئ. مرګو والا مریض به ځان ته آمنې سامنې مخامخ کښېني او د ټولو اول به 3 کرته درود ابراهیمي ووایي. هغه درود شریف چې کم مونږ په دې مانځه کې وایو
بیا به 11 پیرې آیات الکرسی ووایي او د هغې نه پس به 3 کرته درود ابراهیمي ووایي او بیا دې دا مریض د سر نه تر د خپو پورې شوب کې یا کف کې خو داسې شوب ته پې باندې اچوي چې د شوب سره د دې انسان د لاړو چې کم ذرات دي چې دا ذرات د شوب سره ورشه په دې مریض باندې پروزي دغه رنګې هم په دې ترتیب سره 3 ورځې مسلسل دم کې انشاء الله چې د دې آیات مبارک په برکت سره یعنی آیت الکرسی په برکت سره الله جل جلاله به 3 ورځو کې دننه دغه د مرګو والا مریض ښه کي یو ډېر زبردست عمل دی په اخلاص سره کوئ هر چاله کوئ بغیر د پیسو نه کوئ یعنی پیسې مې پې مه اخلئ د الله رضا دپاره دغه دم اچوئ